كي تبقى بوي جزي ساتليشم تي يو كاس يو خزان شيش ساتلي او داخلك سوچ كي تش داخل سمات دي كبي نه دغه کوي او با سا مثلا ورته چې سو با سي او ادم ورته وکي وکي ورته دون استغی خبرې دي بغوري نه کې بس دي زما زړه ته دې وري دسته تور شوی دی چې وعده مورته وکي بقاله مورته جوړ کړي بزنس هم ورته روان کړي. لکه نه مني د سره هو نه لکه نه غوي ما نه خرچه نه راغی اسره نام نه کوي نو دا هیڅ خوندي هم نه کوي. او چې مونږ په خرچه کېدو چې ځانم د زو میاشتې ساتم فاملی م زو ساتم مور نه پلار م ساتم خاوند م ساتم بس او بس د بس دا خاوند خبره خبرې نه م بیا حل کوي واورم چې ما نه پټ پټ کیږي او نورې قصې وي ورکه کې کپړې د دی یار ارشد میاشتې خانه. د میاشتې چې 100 روپۍ تاته ملاويږي 100 درهم اے ارشد خانه یو انسان په جرګه کې کینی 2-3000 روپو ته غاړه کینی دی په داسې سړی څه کوي؟ داسې نه مې چې دنیا درې ته نه زره دی درهم غوښتي، 10000 مې ته نه غوښتي، 5000 مې ته نه غوښتي. ما ورته ویم لاړ شه چې د 3000 په کار وکړه، د 2000 په کار وکړه، چې یو سړی دې پورې نه شي کولی. دغه نه باوجود تاسو راشئ ما ته خبر کوم، زه مجبور کیږم چې بیا د خولې نه دا خبرې وباسم. نه وکی دا چې 3000 درهم درکې د میاشتې پوره وي ارشد خان نه کوي کنه، ته ولې نه نه چې مني؟ دې دې ته جوړ کما چې ته په یکم تاریخ چې 3000 درهم ورکې صاحب نه لسی ده ارشد خان پریده کنه، ما ته پته ده کنه، پریده زه پویم کنه. نه نو یو ځل خو به خیر ته پوه شوګو کنه چې هغه دې ته وای چې زه نه مرې ارشد مونږ وای چې خان بس ته لګیا په میډیا باندې غږیږي، په مخامخ خو سره خلک غږیدلې دي، په مخامخ خلک ورته د الین نه راغلي دي، د بهر ملک نه ورسره غږیدلې دي، په دې دوبۍ شارجه کې ورته خلک کېناستلې دي، هغه ته سخت جواب ملاو شوی دی. سوي وته چې نشم ورکولې نشم کولی او دې سکار کوي کنه کوي نه کوي. نه نو دغه دې کار کوي چې بس کوم گیفت ورته راشي ولاړ شي جنکیانو ته وولي، دغه کار کوي. نو وس په دې کې مونږ سره شو ویل نو وس خبره دا ده چې په دې ځکه خبره دا ده چې جنې خدا د پکاره چې څوک سره وادو کی او خرچاو دا پکاره ده چې لکه اومني کنه یوازې خو واده نه دی په دې کې نور ډيري خبرې دي الکه سونه کسان 1800 کسان دا واوري ګوره یوازې واده نه دی چې تاسو مور پلار ته چې وای چې موږ له وادو کوي ا دا غینه ورسته چې دی بیا سر یو خو دی دي سي او مطلب خرچ نه راوړي کورته دا دی یو غیرتی سړی کار نه دی چې لکه مطلب هغه دغه کوي او خدای پاک رزق ورکوي انسان نه خو انسان خو په کار چې لکه تکل نو وکړي زه چې تا ته وایم چې ته حرکت وکړه، الله پاک وایي چې زه به برکت وکم. چې ته حرکت نه کوې او ته پروتې نو برکت به څنګه وشي؟ نه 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 دا خدای چې یو سړی پروتي په دینه کې کار په دینه کې ما خو یې کې واضح په دې دی وسره وران راغلی نه خالص کوي به دغه زما عزت خرابول دي چې ځان خاموش کړی دی، زما د خلینه خبرې وباسي، خلک ریکارډینګ وکي او اله ویډیوګانې مې نه دي کړې، ویډیوګانې مې کړې دي، واده کوم واده نه کوم، بس خالي ځان مشو کوي او دنیا خلک ګوري، خلک سوي چې دا ښځه غلطه وي، دې ښځې کې بس ګناه وي. نه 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 ته غلط نه شي کېده ماشاءالله په زړه صفا ښځې چې سړي په زړه یې غدي په خوله یې دا مونږ د تو یوري او وایې کما کې څه ګناه لیدلې وي، چا ماته غلطه خبره کړې، چا ماته غلط کال کړې، چا ماته غلط میسج کړې وي، بلکې د میډیا یم خو ما ته اوسه پورې داسې څوک نه دي کړی. خپل موبایل ولا ورکه، موږ ورته میسج ته جواب ورکه تر دې اندازې پورې، او دا څه دي؟ دا تر دې اندازې پورې، اے ارشد خان، دا تر دې اندازې پورې په موبایل باندې کوډونه لګوي چې زه ورته وایم زما موبایل ته والا ته خلکو ته میسج کوه. ما خو دې اورېدلې دي اپنا، اے ما خو دې اورېدلې دي چې تاسو دا واده شوی دی زما په خیال کنه، واده تاسو شوی کنه؟ واده شوی دی خو پرې خودو کنه، لکه نیکار څه شوی دی کنه؟ وای چې بیل بشو خپلې ویلې دي، مان دي ویلې. نه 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 بدی بدی هغه به موږ واده چیک ته شوی دی، واده ما ته کړي چیک ته دی، واده کړي چیک ته دی. نه نکاح شوی کنه د تاسو؟ نه نه اسم نه دي شوی، ما ته چی شي کړي دي د قنې مالک دا خو نه ده چې تعالی کټ وکاو تعالی سره وکړل جوړ داږي ته واده نه وي، واده نکاح ته وي چې کم مولا وتړي. نه نه ده شوی.
نکاح ما خو دې اوریدل چې واده شوی خو خفګان دی په منځ کې. نه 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 دی شوی، نه دی شوی، سوچ پی وکا. نه دی شوی، کنه صحیح تک تمام. که په منځ کې ستاسو دغه وران راغلی نو ګوره بیا خپل خبره چې داغه مطلب بدی په دې شیطانان ډیر خوشحالیږي، الله پاک پی خفه کیږي، عرش رقیږي د دې سره. نه نه هر سړی وای شوی دی دلته، وای د دې دا واده شوی خو ورانه راغلی بس، نو بیا خروغ وکي سکار مار به مونږ خیر روان کو. زمونږ رور دی، تاسو هم زمونږ خور یی، صحیح ده؟ یقین وکي پړک یو دغه نشته، خو مونږ وای چې ستاسو دا رشته ګډ وډ نه شي. بس پریک ارشد خان اور کی کدا زمونږ رشتہ نه جوړیږي، ما ته پته لګیږي کی پریک ارشد خان ګور کوشش خو خلک کوي کنه، دا تاته چا وی چې نه روغیږي ته په د شیطان ما ورته. زما ډیر زیات عزت یعنی او ارشد خان نور پریک ته خیر دا ګور د کله چې دوه تنه وادو په جوان کې، په جوان کې ما داسې قصې د خپل کور د خپل جوان ما په جوان کې په میډیا باندې نه وکړي، د نن سبا د دې سره زما هر خبره میډیا ته. نه دا خو ښه خبره نه ده، نو په دې وجه زه خو تاسو ته دایم ګنا چې هغه وایي مال دې دا 15 منټه راکي، هیڅ خبره ته ولا 15 منټه ورکا. نو هغه 15 منټه نه نیمه ګنټه ناستو، دلته کوم خبره وکړو؟ صحیح ده، نو وای وی کنه وای په میډیا کې نه ده په کار، وای زه به د دې سره 15 منټه له میلاو شم. ستاسو خو یو ځای ویډیو باندې راغلی 15 منټه سوري، یا به جړه راولېږي به دغه به ولېږي چې معاف میکا سبو کې ماته اغه دل څنګه روغي ګرځه ما نه چلی شو. تاسو د قصې دلونه وستی دي مالی دل تاسو ویډیو غانې دي سي نو سفیدا یو کړلو نو يم خبر ده چې لکه مطلب د یو بل سره ټچ شي کنه، یو ځای ناس شي اوري یو ځای ویډیو غانې راغلي دي، نو دا اوس مقدی لور کې دا خبره روغ شي. افغان سیم، افغان سیم کول تر شي غزه سکو جلال راول ما زدا سوره زما خپل طبيعت ټیک نه نيسه صحیح خبرې نشم ډېر کولی، بیا هم زه لایف راشم څوکم. یلا کوم لګر تاسو خو ډبل ټیپ نه کوي، ته یې څو کسانې د خوده ظالمانو میچ به لمه پاغي زما خبر ته اسی وخت خو دې په دې وخت کې ولاړې ویږي خو ډبل ټیپ وای کنه.